Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Topic the biological rhythms. The class 12 biology da chapter number 18 de. Biological rhythms موږ د وایو چې یو ارګانیزم دی یا یو لیوینګ ثینګز دی هغه په خپل روزمره ژوند کې سکارونه داسې دي چې هغه بار بار ریپیټ کوي د خپل سروایوال لپاره. لکه فرض کې یو سړی دی هغه وږی کېږي په 1 بجه یا په 2 بجې نه هغه هره ورځ چې دی په 1 یا 2 بجې چې دی د ماسپښین ډوډۍ خوري. دی به د شپې ودرېږي سهار چې دی به ویښېږي د ډېرو کارونو سره داسې دی چې هغه د عادت دی هغه کارونه به دی کوي داسې کارونه چې هغه بالکل د نیچر د طرفه دي نو دغه اکټیویټیز ته موږ وایو بایولوژیکل ریتمز د دې ډیفینیشن داسې دی چې اکټیویټیز ریپیټډ افټر ریګولر انټرول اف ټایم چې لږ وخت بعد یو لیوینګ ارګانیزم یا زموږ سره ژوندی سیس چې دی هغه څه کارونه کوي ریګولر انټرول اف ټایم نو دغه ته موږ وایو بایولوژیکل ریتمز. اوس دا بایولوژیکل ریتم چې دی دا څوک کنټرول کوي دا بایولوژیکل کلاک وایي. بایولوژیکل کلاک په دې ته ووایم چې زموږ په دې جسم کې داسې یو څیز لګېدل دی چې هغه بار بار هغه څیز غواړي مطلب دا دی زموږ جسم دا غواړي چې تو دا کار وکړه لکه تو د سحر چې څنګه پاسې دا زموږ سره بایولوژیکل ریتم دی تو چې په کوم ټایم باندې پاسې نو دغه زموږ سره بایولوژیکل کلاک د وجود عادت شوی بیا تو ناشته کې دا ستا بایولوژیکل ریتم دی خو دا تا څوک تاسیټ کوي دا تا بایولوژیکل کلاک چې دی تاسیټ کوي بیا چې دی په 1 بجې ټایم کې تو بیا روټۍ خوري تو بس کې دا بایولوژیکل ریتم دی خو دا تا څوک کنټرول کوي دا بایولوژیکل کلاک تا کنټرول کوي. نو بایولوژیکل کلاک سره ټو مینټین بایولوژیکل ریتم بایولوژیکل کلاک موږ ته وایو دا داسې یو کلاک دی چې هغه ستا د کوم بایولوژیکل ریتم یعنې ستا کوم اکټیویټیز چې دي هغه دا کنټرول کوي نو دغه زموږ سره بایولوژیکل کلاک دی او بایولوژیکل ریتم لپاره بایولوژیکل کلاک چې دی دا ضروري دی. بیا زموږ سره دی بایولوژیکل ریتم دوه قسمونه دي یو زموږ سره دی سرکیډیان ریتمز او دویمې زموږ سره دی سرکیډیان ریتم. سرکیډیان ریتم موږ څه ته وایو د دې سرکا مطلب دی اپروکس یعنی تقریبا یا موږ وایو اباوټ او د ډیان مطلب دی ډے یعنی اپروکسیمیټلی ډے لکه د ورځ کې په یو ورځ کې چې کم کارونه کېږي یا به زه دا ووایم چې 24 غنټې بعد چې تو کم کارونه کوې ستا چې کوم اکټیویټیز دي ستا چې کوم بایولوژیکل ریتم دي په 24 غنټو کې دننه د هغې ته موږ سرکیډیان ریتم چې دی هغو ته موږ وایو. لکه په 24 غنټو کې تو څه کوې سلیپ اینډ ویک سایکل تو چې دی وده کېږي تو چې دی پاسې ستا د کوم سایکل چې دي نو دې ته موږ سرکیډیان ریتمز وایو. د هغې نه علاوه سلیپ مومنټ البیزیا زموږ سره یو بوټی دی هغې ته البیزیا وایي. کله چې زموږ سره ماښام شي لمر زموږ سره پرېوځي نو د دې دا کومې پاڼې چې دي نو هغه داسې چې دی راغونډې شي نو دا د دې زموږ سره سلیپ مومنټ دی نو دا دې ته موږ سرکیډیان ریتمز وایو او دا زموږ سره د لیوینګ ارګانیزم کې زموږ سره د پلانټ او د انسانانو یا زموږ سره کوم ځناور چې دي دا د هغوی ریتمز دي نو دا زموږ سره په 24 غنټو کې چې کوم کارونه کېږي نو زموږ سره سرکیډیان ریتم شو. بیا زموږ سره سرکینوال ریتم دي سرکا موږ وایو اباوټ او اینوال تقریبا 365 ډیز یعنې په یو کال کې چې کوم کارونه زموږ سره کېږي کوم اکټیویټیز لیوینګ ارګانیزم کوي هغه سرکینوال ریتمز دي. لکه زموږ سره اینوال رینګز راځي د هغې نه علاوه فلاور اینډ فروټ فارمیشن زموږ سره ګلونه راښکاره کېږي یا زموږ سره میوې جوړېږي نو تاسو به دا خیال کوئ چې دا ګلونه کله چې زموږ سره میوې جوړېږي د هغې نه مخکې ګلونه راشي د ګلونه بعد چې د میوې راځي او دا کوم ګلونه یا میوې زموږ سره راځي دا تقریبا یو کال بعد راځي نو دا کوم اکټیویټي چې زموږ سره د لیوینګ ارګانیزم دي نو دې ته موږ سرکینوال ریتمز وایو. اوس بایولوژیکل ریتم چې دي دا څوک کنټرول کوي دا زموږ سره سټیمولس دي یو ته موږ اکزوجینس سټیمولای وایو بل ته موږ انډوجینس سټیمولای وایو. اکزوجینس سټیمولای موږ دې ته وایو چې د بهر نه څه چینج راځي لیوینګ ارګانیزم ته نو هغه زموږ سره اکزوجینس سټیمولای دي لکه زموږ سره ایکسټرنل سورس زموږ سره څوک دی هغه زموږ سره دی سن د نور د وجې نه کوم کارونه چې کېږي لیوینګ ارګانیزم ته څه پیدې دي پلانټ یا زموږ سره فوټوسینتھیسس پای کېږي یا نور لیوینګ ارګانیزم چې دی زموږ سره څه اکټیویټیز کوي د سن د وجې د نور د وجې نو دغه زموږ سره اکزوجینس سټیمولای دي او په دې کې بیهیویرل اکټیویټیز د لیوینګ ارګانیزم چې دی هغه زموږ سره کنټرول کېږي. لکه د سن د وجې چې دی زموږ سره فوټوسینتھیسس کېږي یا به زه دا وایم څه ګلونه داسې دي چې هغه نور طرف ته چې دی مخکې خپل اکټیویټیز چې دي هغه شروع کوي. بل زموږ سره انډوجینس سټیمولای دي چې هغه په جسم کې دننه څه سټیمولای زموږ سره راځي انټرنل سټیمولای لکه زموږ سره فیمیل کې زموږ سره منسټرویشن سایکل چې راځي هغه یوه میاشت بعد چې دی هغه زموږ سره راځي نو هغه دا سټیمولای چې دی په جسم کې دننه سټیمولای د وجې نه چې دا چینجز چې دی راځي او دا کوم بیهیویر داسې یو بیهیویر دی ځکه چې دا د لیوینګ ارګانیزم اکټیویټي ده. نو دا د چا د وجې نه کېږي دا د جینز د وجې نه کېږي او دا مجموعه د چا ده دا د ډي ان اے ده
نو جین چې دی سره ریسپانس چې دی هغه زموږ سره شو کوي نو د هغې د وجې نه دا منسټریشن سایکل چې دی دا یوه میاشت بعد چې دی دا ریپیټ کېږي. بیا زموږ سره دا دواړه په جمع فرض که موږ وایو اکزوجینس د بهر نه چې کوم اکټیویټیز کنټرول کېږي، انډوجینس په جسم کې دغه څه چینجز راشي د هغې د وجې نه بیهیویر چې دی زموږ سره کنټرول کېږي. اوس دا دواړه په جمع شي نو بیا موږ څه وایو چې اکزو انډوجینس سټیمولای یا به موږ دې ته وایو سینکرونایزیشن. په دې اگزامپل زموږ سره دی سلیپ اینډ ویک سایکل مطلب تو د کېږي تو پاسې یا لکه فرض که سن لایټ چې دی هغه زموږ سره ولګي چې کله د سن لایټ ولګي ستا په سترګو باندې رڼا ولګي نو تو پاسې یا زموږ سره په دې کې څه کیمیکلز دي چې هغې ته موږ میلاټونین وایو د دې د وجې نه دا سلیپ او ویک سایکل چې دی زموږ سره کنټرول کېږي. لکه بیا زه بل اگزامپل والم چې زموږ سره همیشه مڼه چې کومه ده نو هغه زموږ سره په وینټر سیزن کې راځي او مینګوز چې دي نو دا زموږ سره په سمر سیزن کې راځي. دا زموږ سره بدلېدی چې دی دا نشي. نو اپل په وینټر کې زموږ سره راغی، مینګوز چې دی زموږ سره په سمر کې راغی نو دا هم زموږ سره د لیوینګ ارګانیزم بیهیویرل اکټیویټیز دي. نو دا هر څه څنګه کېږي لکه فرض کړه زموږ سره اپل چې دی په وینټر کې راځي نو په دغې کې د دې اپل دپاره کوم جین چې دی نو هغه زموږ سره اکټیو شي نو بیا زموږ سره فلاور اینډ فروټ فارمیشن چې دی زموږ سره جوړېږي. دغه شان په سمر کې زموږ سره جینز چې دي په دغه سیزن کې زموږ سره اکټیو شي زموږ سره فروټ فارمیشن د مینګوز چې دی نو هغه زموږ سره چې دی راځي. ساده خبره دا ده لیوینګ ارګانیزم چې کوم اکټیویټي کوي دا زموږ سره د بیهیویرل اکټیویټیز دي خو لږ وخت بعد په میاشت کې په هفتو بعد یا کال بعد دغه اکټیویټیز چې دي دا دوی ریپیټ کوي نو دغې ته موږ بایولوژیکل ریتم چې دی دا ورته وایو. ټاپک اسان دی که په پوینټ باندې نه پوه نو زما نه چې دی په کمنټ کې تاسو ضرور تپوس وکړئ. تھینک یو ډېر